کمی دعاګانې وای. دی وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زه پوه شم چې دی وسره پاتې مانځه ته، نو د هغه نه مخکې زه لاړم او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې اوبه تیارې کړې، یو لوټه یا یو لوښه مې راواخیست، په هغه کې مې د اوداسه دپاره د هغه ته اوبه تیارې کړې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله راغلی او دا لوښه یې تیار ولیده د اوبو نه ډک، نو هغه وویل چې دا لوښه چا ډک او دا لوټه یا دا بدنۍ چا دلته ایښې ده؟ نو ما ورته وویل چې ما، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته دعا وکړه چې اللهم فقهه فی الدین وعلمه التأویل، یا الله ته دی په دین کې پویه کې او د قرآن کریم تفسیر ور په نصیب کې. دارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو وخت عبد الله ابن عباس رضی الله عنه شاته ناست په سورلی باندې، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمای و یا غلام ای الک، د ابن عباس نه هو عمر ډیر کم مونږ د دې وجنه ورته ول چې یا غلام ای الک، څو کلمات تا ته درخیم، دا کلمات د ځان سره وساته. اوله خبر یې دا ورته وکړه چې احفظ الله يحفظك، تد الله رب العالمین حفاظت وک، یعنی دا غد دین حفاظت وک، الله بستا حفاظت وک، او دا یقینی خبره ده څوک چې د الله رب العالمین د دین حفاظت وک نو الله دا غ حفاظت کوي. دا سي نور خبرې هم ورته وکړه چې د وخت د کمخ د واجبہ د حدیث مختصر وایم او د ابن عباس رضی الله عنه نور جوانب ته به اشاره وکم. ابن عباس رضی الله عنه خپل په زندګی کې د یو غټ همت والا شخصیت هم و، دا سينو چې داغه همت د عام خلکو په شان تي و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو د هغه عمر ډیر لسکاله، نو ابن عباس دې نه هو فرمای وای زه یو انصاری صحابي ته راغلم، هغه ته مې و فرمایل چې راځه اوس له د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری او صحابه ژوند دي، نو علم به حاصل کو. وهغه راته وویل چې ابن عباس استاده فکر دی چې وخت به داسې راشي چې خلک به ټول تا ته ناست او ته به هغوی ته درس ورکړې. هغه راته وویل چې زه لاړ شه خپل کار وکړه. نو ابن عباس رضی الله عنه راپاڅېده او هر صحابي ته به ورته، بلکې ابن عباس نه فرمایي چې زه به غرمه ورغلم او د صحابي د کور مخې ته به کېناستم، دا به مې نه کول چې د هغه دروازه ور وټه کوم چې ته راووځه او ما ته پلانکی حدیث راوخی، بلکې هلته به ورته کېناستم تر دې چې دا خاورې دا دوړې به راتلي او زما په سر او زما په مخ باندې به لګېدلې، خو د دې دپاره چې دا صحابي راووځي او داسې نه چې هغه په کور کې مشغوله یو زه خپل د مشغولتیا نه وباسم، نو انتظار به مې وکړه کله چې به هغه راووته نو ما باندې تپوس وکړه چې یا ای د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری دا پلانکی حدیث څنګه و. د دې علم د حصول دپاره ابن عباس رضی الله تعالی عنه د عمر رضی الله سره، د ابوبکر رضی الله سره، د عثمان رضی الله سره ډیر وخت تیر کو، حتی چې د عمر رضی الله خدمت به کو، دا غد پاره به د اسو به تیارولې، دا غد پاره به نور د کور خدمتونه کول، صرف د دې د وجه چې هغه د علم حاصل کړي. د یو آیات په باره کې ابن عباس رضی الله فرمایي چې ما څلور میاشتې د عمر رضی الله سره تیر کړي، دا آیات چې انت توبه الی الله فقط صغت قلوبک صغت قلوبکما، د دې آیات په باره کې چې دا د چا په باره کې نازل شوی وای څلور میاشتې د عمر رضی الله خدمت ما وکړو چې زه دا معلومه کم چې د دې آیات نه مراد څوک دی. د علم سره سره ابن عباس رضی الله تعالی عنه یو سیاسي بصیرت هم درلوده، یوازې دا نه و چې هغه په علم کې مخکې و او نور د دنیوي حالاتو نه نو خبر، نه سیاسي بصیرت یې درلوده. د دې وجنه علي رضی الله عنه چې کله خلیفه شو، عثمان رضی الله عنه چې شهید شو، نو علي رضی الله عنه غوښتل چې ابن عباس رضی الله عنه شام ته ولیږي د دې لپاره چې هغه هلته ګورنر او والي شي. نو ابن عباس رضی الله عنه هغه ته وفرمایل چې اے علي ته دا کار مه کوه، ځکه که چیرته ته اوس ما ور ولیږي یا یو بل کس ور ولیږي، نو د شام خلک چې دي هغه د مدینې نه لرې دي، د عثمان رضی الله عنه د قتل په کیس باندې او په دې واقعې باندې مکمل خبر نه دي، نو کېدای شي هغوی انکار وکړي. نو ته داسې وکړه چې معاویه رضی الله تعالی عنه په خپل ځای باندې پرېږده، کله چې حقیقت خلکو ته ورسي نو بیا ته کولی شي چې معاویه رضی الله عنه د خپل منصب نه او د خپلې کرسۍ نه لرې کړي او بل ګورنر او والي وټاکي. خو علي رضی الله عنه دغه خبره ونه منل او د هغه د نه منلو نتیجه دا شوه چې بیا څومره جنګونه وشوه او څومره خلک پکې
شهیدان شوه. نو ابن عباس رضی الله تعالی عنه هغه شخصیت چې د هغه په باره کې به ابن مسعود رضی الله عنه فرمایل چې دا ترجمان القرآن دی، د قرآن کریم ترجمان دی. او په مکه کې چې د هغه کور و، یو تابعی فرمایي چې زه یو وخت رالم، نو د ابن عباس رضی الله عنه د کور مخې ته بالکل ځای نه و، دومره خلک ناست و. وای بیا ما ته وویل چې ته ورشه، څوک چې د قرآن کریم د تفسیر په باره کې تپوس کول غواړي نو هغه راوله ماته. نو هغه خلک ما راوستل و، ډیر زیات و. بیا چې هغه فارغه شو، بیا راته وویل چې ورشه، څوک چې د فقه په باره کې، یعنی عامو عباداتو باره کې تپوس کول غواړي هغه راوله. بیا چې هغه ما راوستل، هغه چې فارغه شوه، بیا راته وویل چې ورشه، د نسبونو په باره کې چې څوک تپوس کول غواړي هغه راوله. وای هغه مې ورته راوسه، حتی چې تر مازیګره یا تر ماښامه پورې دا سلسله داسې شروع وه. نو ابن عباس زین هو عمر کم و، خو علم یې ډیر زیات و. او د دې وجې نه علماء کرام فرمایي چې اکثر الصحابه فتوا، او یا افت الناس في الصحابه هو ابن عباس. ډیرې زیاتې فتواګانې چې ورکړې دي هغه ابن عباس رضی الله عنه ده. الله رب العالمین دی هغه ته جنت نصیب، جنت فردوس ور په نصیب کې. او الله رب العالمین دی مونږ ټول د هغه سره په جنت کې یو ځای کې. او الله رب العالمین دی مونږ ته توفیق راکړي چې د هغه په لار او په نقش قدم باندې روان شو. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير. عبد الله ابن عباس رضی الله عنه یقینا یو ډیر جلیل القدر صحابی و، او د ده صحابه د دم شمار په هغه صحابه کرامو کې کیږي چې د هغه د علم سره او د عبادات سره ډیر زیات تعلق. کله څنګه چې حافظ صاحب وویل چې کوم وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات کېدی د ده عمر ډیر کم و، خو د دې باوجود دی د همت یو مثال و. او کله څنګه چې دا واقعه ته اشاره وسول چې ده دا بل صحابي ته وویل چې راسه، چې نن صحابه کرام ډیر دي، نن موږ د علم حاصل کولو د کولو کې موږ ته ډیره اسانی ده. نو د هغه د ده د همت، د ده د کوشش، د ده د جدوجهد بعد دی د علم یو غټ غر جوړ شوی دی. په حقیقي معنا باندې د علم یو غر و، ترجمان القرآن و. په صحابه کرامو کې اعلم الناس بتفسیر القرآن و. او د دې سره سره د ده ژوند دا د په فتوا باندې، په علم باندې، په تدریس باندې دا ډیر زیات معروف او مشهور و. داغسې دومی خبرې ته زه دا اشاره کول غواړم چې صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په تدوین کې، د دې په حصول کې ډیرې سختیانې برداشت کړې دي. یعنی که موږ وګورو د جابر ابن عبدالله رضی الله عنه د یوه حدیث لپاره د مدینې څخه ځي شام ته، او هلته عبدالله ابن انیس رضی الله عنه سره هغه ملاقات کوي، او د هغه یو حدیث ته اورېدلو دپاره او بیا واپس بیرته مدینې ته راځي. او دغسې بله خبره زه دا کول غواړم چې د توحید مسائل دا ډیر ضرور دي، او دا ماشومانو ته د دې بیانول دا ډیر مفید دي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ته دا حدیث هغه وخت بیان کړی دی چې کوم وخت دی بالکل ماشوم و. یا غلام انی اعلمک کلمات، احفظ الله یحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. ده یو ډیرې عظیمې خبرې دي. او د دې په شرح کې علماء کرامو او دغسې متقدمینو مستقل کتابونه لیکلي دي، د دې یوه حدیث د شرح دپاره. په دې کې څونه علم پروت دی، څونه ذخیره پرته ده. نو دا مسائل د توحید دا ډیر ضروري دي چې دا موږ د خپلو ماشومانو ته او د خپلو کشرانو ته دا بیان کړو. الله رب العالمین دی موږ ته توفیق راکړي چې موږ هم د دې صحابه کرامو پر نقش قدم باندې ولاړو.